نو کم رب چې تا ته په هر وخت کې ور لمحه ور غړی کې ګوري او ته د شپې هم دغه مخالفت کې د غانو بجانو مجلس لرواني موبایل دی راو باسلې دی صاحب او دا د مزاج دی چې کمبله کې پټ شم نو څوک به مینه ګوري دا د مزاج دی چې کوټه کې وزان پسې ور بن کم نو څوک به مینه ګوري کنه نو کم رب چې تا باندې نظر دی او دومره باریک بین دی چې هغه نه پټ پناه نشته دی تعالی دا غیر رب نه حیا نه درسي بنده تا دروغ ویل ما لیدلې ما غرک بربک الکریم تا چغلی کولې نو ما لیدلې تا د بل عزت الله سچو نو ما لیدلې تا د بل د حیا عزت جنازي وباسلې نو ما لیدلې خور او لور که په بازار کې سر تور سر کولا او مخ ګرځي کنا الله وی ما لیدلې تا ظلم کو مالی دلی که رور سره دی ظلم کو پلار سره دی ظلم کو مالی دلی ایزان سره دی ظلم کو مالی دلی ہر وقت ہر لمحہ دا مزاج دا یقین دا ایمان و دا عقیدہ چی زمان اللہ ما تا گوری تور اشپکی چی تور میں گئے پا تور اتیارہ کے پا تور کانی روانی کنا رب العالمین د دغه میږي د دل او دماغ د ارادې نم خبردار دی چې چرته روان دی او څه پسې روان اوس روزانه هر سړي ته د دې خبرې وضاحت خو نه کېږي که نه چې د دې اذان مطلب دا دی چې جومات ته ځان ورسوه اوس هم په خپله دکاندارۍ کې مصروفه دی اوس هم خپله سبزي خرڅۍ لګیا دی اوس هم خپلې پیسې ګټي لګیا دی تاسو کو د صحابو د ایمان د معیار خبرې کوئ نو د صحابو د ایمان د معیار انتها هغه دا وه صحابي به تبرګې ورسره وی لرګي کټ کول او وی آواز شو الله اکبر الله اکبر تبرګې واپس لرګي روانه چو پشای غورځاو منډې کړې چا ورته وی چیرته روانې تا خو کار په نیمه کې پرېښودلو منډې دې کړې هغه به ورته ویل وی زما الله ماته آواز کوي زما الله ماته آواز کوي چې دا یقین جوړ شي چې زما الله ماته ګوري زما الله ماته آواز کوي خبره ختم دروغ بنئ غیبت بنئ په ناحق قتلونه بنئ که دا مزاج جوړ شو چې رب ته به څه وایم د وړې ماشوم عزت لوټ کول بنئ که دا ماشومه سبا بله ورځ په هغه سخته ورځ باندې چې روز محشر ورته وی او د دې پولیسوارات نه دې اړخ ته ولاړی که نه او زما په ګریوان کې لاس واچي او خپل رب ته وی چې الله زه خو ماشومه ومه زما څه ګناه وه چې د زما عزت تار تار کو د زما ژوند برباد کو د زه قتل کړم ما ته تکلیف رسولی الله د نه زما تپوس وکړه نو څه به کوې کیسے کیسے دل نازک کو دکایا تم نے خبر اس دن کی ہے کیا روز جزا بھول گئے منہ دیکھ لیا آئینے میں پر داغ نہ دیکھا سینے میں جی ایسا لگایا جینے میں مرنے کو مسلمان بھول گئے آزان تو اب بھی ہوتی ہے مسجد کی فضا میں جس ضرب سے دل ہل جاتے تھے وہ ضرب لگانا بھول گئے مقصد خالد بن ولید والولد و جذبہ منصد محمد بن قاسم ننگ و غیرت دے منصد حضرت ابو بکر صدیق دا صداقت تاریخ پروت دے اے دا کم قوم سرد حضرت عمر دا عدالت داستان پروتیو دے دے بیام ظلم گئے دا کم قوم سرد حضرت عثمان دا سخاوت معیار او انتہا او دا حیا تاریخ پروتی دا کم قوم سره دے دا حضرت علی دا شجاعت بہادری
تاریخ پروتی اے دا کم قوم سرے دا بی بی فاطمہ خولا سودا خدیجت الکبرى دا عزت دا صادر دا حیا معیار اغا تاریخ پروتی دا غوی زنانہ دے بیام پا بازارونو کی کولا و مخو سر طور سرگرزی سوال نہ پیدا کی گی ہم خود تراشتے ہیں منازل کے سنگ میل ہم وہ نہیں جسے کہ زمانہ بنا گیا ماں پس انگریز خون دے راغلے جزما دا خور و لور دا سر نے صادر راہ کو چے خورے دا حیا برقبہ نپسرے اللہ دے غط دومر جرت نور کئی سا مسلمان الحمدللہ پوئے گے بخبرہ باپسی دا ہندوستان نا ہندو نا دے راغلے چی زما خور و لور تے پتلون ورواچو ٹک ٹاک تے اوخے جو والا چی شابہ گڑے گا ستا منز دا سڑی غنتے نا دے ستا سجدہ دا سڑی غنتے نا دا اے تب سپا مروا کے منڈے نا وہے ستا دا کفن کپڑے سیوا دی تو چی قبر تک اوزے گی خلق صادر تاو کی ستا دا حیا فکر دے رب قبر کی دنن اپ کفن کی مستا سر تور نمانے چاہ دے اسٹیجونو تا وخے جوالے چاہ دے بازارونو تا ورسا والے چاستا سو دے عزت تماشے جوڑے کھڑے چاستا سو دا سر نہ دا حیا صادر کسگڑے اگورا دا پردی دکاندار مخی تا پیغل جنہی ناستا دا گپ ور سر لگیا دا لعنت ستا سو بدا زندگی ستا پاغا رو وغا پلار لعنت چی تالے دومر اختیار در کڑے بے تاسو زمنگ دا دین و اسلام چرڑے ورے بلے دل خلق عالم اسلام تا بدگوری ستاسو پا وجہ دل خلق دین و اسلام تا سبک گوری ستاسو پا وجہ یو دور دا سے ہو چاہ دومر جرت نشو کولے چی اسلام تے سبک کتلیوے ولے آد صحابہ دورو دا غوی وقت جان مال دا دین دا پارا دا اسلام دا پارا من احب للہ ابغض للہ منع للہ اعطى لله فقد استكمل الايمان او كما قال عليه الصلاه والسلام دا وی بغض الله دا پارو دا وی حسد الله دا پارو دا وی وقت جان مال الله دا پارو دا وی محبت الله دا پارو دا وی نفرت الله دا پارو دا اللہ نبی وی دا کامل ایمان دے دا پیغمبر زندگی اوپی جنئی منگ نظمنگ پیغمبر کم زندگی غختلے دا دا پیغمبر علیہ السلام یو صحابی دے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ ہوئی میلمان راغلل او اغوی کرے یو دسترخانو اغا دسترخان رواغستو اور تے واچو او بید اور نراو باسو وی سندو سوزیدلے نو پاک شویو اگا ملمانہ حیرانو دا اور فطرت دے دے بس سوزول کئی کنا نو دا دسترخان سنگونو سوزاو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورتوی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ملماو اووی دل تکی ڈوڑیو خوڑلا اووی اللہ سنہ مبارک چکل پاکول نماورت دا دسترخان پیش کو پدے باندے اللہ سنہ پاکڑا وی کلنا چی دا دے دسترخان سر دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ سنو مبارک نسبت راغلے و دی سر لگی دلی دی دا اغی ورز نباد دا دسترخان زدی اور تا غرزوما اور دمر جرأت نشی کولے چی دا دسترخان اس وزائی